کې نبی علیہ السلام دا فرمایل لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع ولو ان احدهم واقع امه لواقعتم ولو ان احدهم دخل جحر ضب لدخلتم او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وګد ديسته اے خلکو توجه، اے خلکو ووره نبی علیہ السلام دا سرت را روانه ده کنه چې نن خو تاسو وایي چې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، خو تاسو خلک پرای شي، تاسو خلک پرای دی يهودو نصارو پسې بزي، داغي په هر یو سیستم پسې بزي، د مذهب خیال بنه کوي، د دین اسلام خیال بنه کوي، او يهودو نصارو پسې به تاسو روانېږئ لکه څنګه چې دو سپلو کې فرق ني، لکه څنګه چې یو لیش بل لیش کې فرق ني، لکه څنګه چې یو ګام بل ګام کې فرق ني، لکه څنګه چې یو ذراع او بل ذراع کې فرق ني، تاسو باغی پسې روانېږئ او دا شریعت پر اله پرې ده. ډېر د دې مثالونه صرف دوه ورکوم، خپکیږو بنه خبره لګه سختيږي. ګوره حقیقت که څوک مالدار دی او حقیقت ونکینو خیر دی، مالدار دی او حقیقت ونکینو خیر دی، مالدار دی او حقیقت ونکینو خیر دی. ایونی فوت مستحب سنت وي، نو ټولو ته سنت وي خیر هو کې حقیقت که طاقت موي ٹھیک شو حقیقت کو مالداران ما وې چې کوي نه کینو خیر دی، خو کوي کینو سوال مالداران حقیقت کو نه سالګره کو وای کنه سالګره کو आओ सालगिरह करते हो ए मालदारों और हकीका नहीं करते हो। सालगिरह अच्छा लगा दे, केक कट के हैप्पी बर्थडे डू यू साज लगावे, दा गाना वाए इंग्लिश वाए, और हकीका यहूद नसारा पसे लड़ाई करना, हकीका मपरे खुदा करना दा गादिस ते की पसे बताओ से د حدیث کې دونه سخت سخت الفاظ دي قسم د زیریګم او شرمېګم ویلې نشم، مگر چې په دې ګناګار چې نه ویم او شرمېګم ګناګارېګم په د ایمان کمزور دی. اگر چې دین بے شرمه به جنت ته ځي او دنیا بے شرمه چې په شریک ډرامې فلمونه ګوري او لورو پلار ورونو وتناستي دا به جهنم ته ځي. د دنیا بے شرمه جهنم ته ځي، د دین بے شرمه جنت ته ځي. موږ یې ریګو تاسو ته مسله کوو ولې زمکه جوړه نه ده، خلکو کې طاقت نشته، ایمان کمزوري د نبی علیہ السلام وی که یو کس د غرندونه سوري کې ورغلی د اغینه د چانه د يهودو نصار، نو تاسو هم داخليږئ د غرندونه په سوري کې، نو غرندونه سوري کې څوک داخليږي وای کنه نه، څوک داخلي دي شي نه، اغي داخلي دي شي نه. نبی اسلام دا ولې وې د دې حدیث مطلب باندې ځان پوي کې اے عالمانو لومبه تاسو ځان پوي کې اغي به الټا سیده کارونه کوي او تاسو به اکا کوي، اغي به الټا سیده کارونه کوي تاسو به اکا کوي، هي وګونو ته والي چی تاسو مچ اغي ځان باندې خلي خانه کوي ټیټو تاسو هم کوي. آیا چې اوسره چا مولې خړلې ده او چا چې مولې کرپ چاواله دی او پته چیس کړی دا نه څوک نه سوال ټي وي کو شټول به کوي دا ور دی بووي دا فیشنیبل کار دی او بل زوړ آؤٹ اف فیشن دا فیشنیبل کار دی. اغي به الټا سیده کارونه کوي وتا سم کوي، خدای به ګټه پټي کنا او سړی به ګټه ښکارا کوي کنا او اوس چلې د سړو ګټه پټي د خدو ګټه ټول ښکارا چې پټول خاورونو کې په دې کلو کې نه مردان ثواب او بنو وغیرہ پښتانه ډیر ښکارا شو. ولې وجه څه ده؟ نبی رسول الله ویلو چې اغي که څوک مور ته ورغلی نو تاسو مور ته ورځئ په اشاره پوه شئ. داسې زمانه به راشي چې فحاشي به عام شي. بس ومې کړه خبره دا نبی علیہ السلام فرمایي ولو ان احدهم واقع امه لواقعته. نو حقیقت نه کوي سالګره کوي، خدي ګټه نه پټي سړی پټي، تاسو الټا چلے گئے. لیلا نظر آتا ہے مجنون نظر آتی ہے، دا اردو غلط نہ دا شان شعر دے
دنیا کا ہر ایک نقشہ الٹا نظر آتا ہے. دنیا کا ہر ایک نقشہ الٹا نظر آتا ہے. لیلا نظر آتا ہے، مجنون نظر آتی ہے. مذکر ترے مؤنث ہوئے، مؤنث ترے مذکر ہوئے. دا شعر دے غلط اردو نہ. دنیا کا ہر ایک نقشہ الٹا نظر آتا ہے. منگ سے کہو قرآن حدیث باندھنے چلی گنو وال بخرو قبر کے ازن قبر لمی ہم سوک درازی زامن ہم نرازی ازگار چیتے دی خپل بچو سره بخنداګانې کوي. نو تاسو به د یهودو نصارا په طریقې باندې ګرځئ او زیبا لیش لیش فرق بنی اور تاسو ته زنګ شریعت وی اور عالمان تاسو ته وی اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں. اللہ اکبر. اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہے گندے. دا نئی تہذیب دا اگے دی سخا دی بدبوداری دی گٹے پٹے کے خزو عقیقہ کوے اور سالگرہ مکوے مچلے گیا دا یہود نصارا پتری کو باندھے. اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہے گندے. میں نے دیکھا ہے فیشن میں الجھ کر اکثر، میں نے دیکھا ہے فیشن میں الجھ کر اکثر، تم نے اسلاف کی عزت کے کفن بیچ دیے. میں نے دیکھا ہے فیشن میں الجھ کر اکثر، تم نے عزت کے کفن بیچ دیے. اللہ اکبر. میں نے دیکھا ہے فیشن میں الجھ کر اکثر، تم نے اسلاف کی عزت کے کفن بیچ دیے. نئی تہذیب کے بے روح بہاروں کے عوض، نئی تہذیب کے بے روح بہاروں کے عوض، اپنی تہذیب کے شاداب چمن بیچ دیے. اپنی تہذیب کے شاداب چمن کون سے ہیں؟ مدرسہ، مسجد، خانقاہ، قرآن، حدیث، دنکاچا وہ آپ نے چھوڑ دیے. سنیما، تھیٹر، موبائل، فحاشی، گیمز پدے کی اور پریوت. اللہ اس کی حفاظت ہوگی. اللہ اکبر. اللہ اکبر. چاند آنے والا